الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران قدرمن دکتونکو استاذ قربا ملک سلیمان جان دی وړی ریلوی د مینا پاس یو ځل بیا تاسو ته په سکرین حاضر یم کتونکو حاضر یم دا وخت په سعودي عرب سرخار ریاض کې څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د وړوکی اختر دویم ورځ ده او موږ هم دلته د وړوکی اختر دویم ورځ منځو هم دغه شان ګران کتونکو دا کوم وبا چې راغلی ده په ټول ملک کې یعنی ټوله دنیا کې هم دغه شان دې ټوله دنیا متاثره کړې ده هم دغه شان دغه صورتحال دلته هم ده دا وخت د اختر دویم ورځ ده وخت مازیګر دی او دا وخت انتهایي سخته کرفی ده یعنی سخت لاکډاون دی دلته د اختر په سلسله کې مکمل چوبیس گھنٹے کرفی ده همنګ هم دغه کرفی خلاف ورزی کړی ده بیا هم راوتی سپیشلی تاسو ته د ریکارډینګ جوړولو لپاره همنګ ول چې د سعودي عرب سرخه ریاض دا کم ریکارډینګ چې ده تاسو ته وړاندې کوو ګرانو کتونکو نور کلبا هم دا وخت د اختر په دویم ورځ دلته په دې ګلو کې په دې خاص خار کې دا کم خار چې د ریاض په دې کې انتهایی رش او ډېر زیات ګڼه به وه دا زموږ مسافرونه چې څومره دلته ژوند کوي دوی به هم دلته راوتل چکرې به یې لګولې خو د دغه بده مرغه دلته چې کومه د وبا دغه سلسله روانه ده هم په دغه کې څوک بهر نشي راوتی دلته انتهایي سخته کرفی ده هم دغه شان موږ تاسو ته را صورتحال وړاندې کوو موږ سره اوسئ کتونکو څنګه چې تاسو ته موږ ویلي چې دا حال به درته وړاندې کوو هم دغه شان مخ په وړاندې ځو او دا کم د لاکډاون سلسله چې ده دلته او هیڅوک هم په دې ګلو کې نشته د دې ګلو دا حال تاسو ته وړاندې کوو موږ سره اوسئ چاته ځای مو